بسم الله الرحمن الرحيم د تیر درس په تعقیب او انټي ډیپریسانټ دواګانو کې تر سیکلیک انټي ډیپریسانټ دواګانو کې خبرې کړې وې چې دا د دواګانو فارماکوکینټیک فارماکوډینامیک دا لوستیو اوس د دې دواګانو په اثراتو باندې یا افیکټ باندې خبرې کوو چې دا دواګانې په دغه باندې کوم اثرات لري افیکټ ریاکشن د دې دواګانو څه دی دا دی چې دا دواګانې یو په مور کې خبره راوړي Impro-mode Ia de naro-mode hăcăi Tătriban vei de 500-nătăr avia visada Aga naro-man 500-nătăr avia părsânta Aga naro-man Ce pe major depression mă deahtăi Major depression mă deahtăi De dăi pe mode ke khawale rau Major depression mă deahtăi De dăi mode ke khawale rau Ce د دغه کار یا دغه امپروور درامسته کېدو یا د تاسې درامسته کېدو لپاره کم از کم دوه هفته وخت ته ضرورت دی تو ویکس نو یو تاسې دا شو چې دا دواګانې د ناروغ مورډ کې خواړه راوړي امپروور مورډ کې خواړه راوړي چې تقریبا 50 تنه او 100 د ناروغان 50 تنه تر او 100% هغه ناروغان چې میجر ډیپریشن باندې اخته دي د مورډ څخه کوي چې د دغه تاسې درامسته کېدو لپاره کم از کم دوه هفته وخت ته ضرورت دی یعنی دو هفته چې دغه دواګانې یو نارو استعمال کړي په دې کې به د دې موډ کې به خواله وشي بل امپروو مینټل الرټنس د ډیپریشن ناروغان چې تاسې الرټ نه وي او مور کنفیوز او ګنګس او داسې ډېر کنفیوز کاری نه پدغه ناروغانو دماغي حالت ته هم خواله وکړي ناروغ الرټ کوي ویښ کوي بل موږ ویلې چې دا دواګانې ځینې ریسپټورې هم بلاک کوي چې د کولینرجیک ریسپټور د بلاک نه کبله انټي کولینرجیک تاثیرات رامنځته کوي یعنی انټي کولینرجیک افیکټ انټي کولینرجیک افیکټ یعنی دا معنا چې کولینرجیک ریسپټور چې موږ ویلې فعالې کې په کولینرجیک ریسپټور کې خصوصا مسکارینیک ریسپټور بلاک کوي نو دغه ریسپټور د بلاک له کبله په ناروغ کې ځینې اثرات هم رامنځته کیږي یعنی انټي کولینرجیک افیکټ دا دی چې په ناروغانو کې بلورډ ویژن یا د دې خړپړتیا چونتای بیا په جانبي عوارضو کې هم راځي چې دا اصلا د دې دواګانو جانبي عوارض دي بلورډ ویژن د دې خړپړتیا یا د دې خرابواله د خولې وچواله یعنی ډرای ماوت یا زیروستومیا یا ورته زیرو ستومیا هم د خولې وچواله بل د کله چې کولینرجیک اعصاب تنبې کیږي نو جی آی ټی موټیلیټی زیاتیږي او جی آی ټی سیکریشن هم زیاتیږي یا ناروغان ډایریا ته برابر خو چې کله کولینرجیک ریسپټور بلاک کیږي یعنی انټي کولینرجیک افیکټ نو د اری دات جی آی ټی موټیلیټی به کم شي سیکریشن به کم شي په ناروغانو کې کنسټیپیشن رامنځته کیږي یا قبضیت بل د کولینرجیک ریسپټور یا کولینرجیک اعصابو د تنبې په اساس باندې چې کوم مسکارنیک ریسپټور تنبې کیږي په بلډر کې مثانه کې نو بلډر وال کنټراکشن کوي او بلډر سپیکټر چې کوم دی هغه ریلاکسیشن کوي نه ناروغ یورینیشن ورته فائدہ کوي یا ناروغ د دې احساس کې چتراب کوي خو کله چې کولینرجیک ریسپټور بلاک شو یعنی مسکارنیک ریسپټور بلاک شو نه نو اصلا دا شو چې کولینرجیک اعصاب اعصاب تاثیرات په مثانه باندې ختم شو یا د کولینرجیک اعصاب ضد تاثیرات رامنځته شو نو د دې دواګانو تاثیرات په مثانه باندې دا دي چې د بلډر وال ته ریلاکسیشن ورکړي او سپینکټر ته کنستراکشن ورکړي نو په ناروغانو کې د بلډر وال چې ریلاکس شي او سپینکټر یې کنستراکشن شي نو دې ناروغان ته یورین ریټینشن پیدا کیږي یورین ریټینشن چې د کولینرجیک ریسپټور د بلاکېدو په اساس یا انټي کولینرجیک افیکټ د دې دواګانو سیف دی خو موږ سره کوم دغه یادوري کو چې پر ویژن دی ټرای مور دی کنسټریپشن دی یورین ریټینشن او داسې بل د دې دواګانو تاثیر دا دی چې موږ ولې الفا ادرینرجیک ریسپټور هم بلاکې ادرینرجیک ریسپټور هم بلاکې چې په هغه کې ادرینرجیک ریسپټور د جنبې سره خصوصا الفا ادرینرجیک ریسپټور نو الفا ادرینرجیک ریسپټور د بلاک په اساس باندې هم په ناروغانو کې مختلف تاثیرات
या आरा जलाएंगे जानी भी आवारे रामस्ते की भी चाहिए होता है आगे ना ऑर्थोस्टैटिक हाइपोटेंशन है ऑर्थोस्टैटिक हाइपोटेंशन वजियती पिशार टिटी दना है दनारो पिशार बा रामर्सी की चिकना ये वजियत ना बल वजियत है कि ऑर्थोस्टैटिक हाइपोटेंशन बल नूर असरा देता है कि ईसीजी के तगड़ा अवरिथमिया का में चेंज चेंज इन ईसीजी और हमदारा का अरिथमिया ची ईसीजी तरीका मामूल आता है ची टी वेव या दे टी मोजी डिफ्रेस की दिली टी वेव डिफ्रेशन या दे टी वेव नेगेटिव डिफ्लेक्शन दा बनाना सकी नो तब एक दसिरात सूची ये होता दनारो मोड या मजाज या तबियत खकरी की आवाज़ आ सकी वे अगर नारो मान ची को मेजर डिफ्रेशन में जाता है तब ये जुमले सहा पंद्रह स्थान अभी अभी सदा नो मोड़े सकी जब तब ये तासीर दरा मान सकी दोनों फार दो आप तो वक्त ज़रूरत है बल मेंटल अलर्ट कही है नारो मान को दिमागी हालत के खवारे रहो बल तो कोरिनर्जिक रिसेप्टर चमुंगे ने मुस्कान रिसेप्टर ब्लॉक कई न द आगे द ब्लॉक पास आस पर नारो मान के दिल खर पड़तिया तो अपने वजवाले कब्जियत और यूरिन रिटेंशन आ सकी दात पाद नाटिक रिसेप्टर द ब्लॉक पास आस पर नारो मान के ऑर्थोस्टैटिक हाइपोटेंशन और ईसीजी तक इलाज में का मसलन टी वेव डिप्रेशन और अरिथमिया का